بیا ویار جی دعا نہ قبلی گی آرے وشیز گرانی گی آرے وشیز گرانی گی نہ عمران خان ملامت دے نہ شاہ سلمان ملامت دے نہ بل ملامت دے او نہ بل ملامت دے ملامت منگیو سود کو چل ورتا جوڑاو زکات را باندے اللہ فرض کرے منز کی دمرا اگدی سجدے لگاو چھ پتندی کی دو اوخ چاپ برابر جوڑاو دمرا عبادت گزارے ہو دمرا بدیز مکا مگو را مگو مگو را مگو چھ پتا اولگی چھ یارا حضرت خو بالکل دے سجدے نہ بغیر بلکار نہ دے کرے خو دے زکات تیم چرا چھی بے دی منگ زکات ورکو دے عشر وخراغے دے غنمو بے منگا عشر ورکو اے عابدا منز بدی ال منشی چی تڑم بے آغا زکات نزان خلاص کی پتا باندے دے اللہ عظیم پریزہ پرتا دا نن زمنگ نہ مورو پلار راضی دے نا مورو پلار راضی نہ دے گوانڈی راضی نہ دے مشر راضی نہ دے سپنگیرے راضی نہ دے امام راضی نہ دے دعا بسنگ قبول شی دعا نہ قبلی گی تبدیلی نہ راضی بیان اثر نہ کئی نو عزیزانو واحد علاج ما تاسی تول چی جون کی تبدیلی راولی اگر رحم دے پبل رحم پکار دے پبل شفقت پکار دے ہارون الرشید یو عام حکمران تیر شوے و تاسی انشاءاللہ دلتم علماء ناستی علماء کرام دا بیانات دا علم پا وجہ ناوری چکن دے آگوی زمانگ نا علم حاصل ہے زمانگ سا علم دے و زمانگ بس بیان وی فا اکثر علماء بیان آوری آری یو عالم نا چتا سی واعز نا واعز بیان آوری دا حارون الرشید ذکر کئی حارون الرشید دسے و حارون الرشید دسے یہ لگا دے حارون الرشید کی سم مسئلہ وا حارون الرشید شیخ الحدیثو نا شیخ القرآنو نا نو حارون الرشید کی سوا چیرا دا مرگ نبات چا خوب کی اولید لگو چا اللہ را تا بخن نصیب کرا دا سم مسئلہ دا او سنی حکمرانان واللہ دا دی محلی کونسلر لارو اللہ با اسر حساب کئی کونسلر میش پوری خو اللہ کی دا دا ویانی دا حساب نم خلاشی چا تا با پویانی کی آغا سمٹا چول چا کم بخخ دے تباکڑی سمٹو ہاں او بیا بده لو مونږه چې کم سرک باندې کم روډ جوړ کو کم کوسه جوړ کو دونیم غزم سرک جوړ کړي پاغه باندې 15 لک روپۍ لګیدلی به مونږ یو کانه لگاو یو کانه لگاو یا داغي باندې تاریخ مونږ لیکو نقل قلا خان نوم ور باندې لیکو هغه کانی باندې 1 لک روپۍ لګی 1 لک روپۍ پاغه کانی لګی 1 لک پاغه باندې 5 لګی 1 لک پاغی باندھ بیا پخل کو راگونڈے دو لگی چہ حضرت دل دونی ملیش تے سرک پوخ کرے آ سرک چچا پوخ کرے اگا دگا دے چہ سبا ورتا گورے اوٹ ور کے ہر سو ورتا ور کے پہ ایمان ہی ہوئی دا سے دکا نہ دا او دا ذل خو زما سوال دے در دا چہ چا تا موٹ ور نکا قسم در تا راغلم چہ مولی سے زدہ تا اس والاڑے ما دا غٹ چوغا میں چولے دا او سے بدے تو اوٹ ور کے چی یو تے ور نکی یو تو اوٹ ور نکی یو تا تا سی وے چی مولی صف دا خو زما حق دے والے پا ایمانی ہوئی پیشاور او زمان زنگلے دا 10 کلومیٹر پاسے لے دا 100 کلومیٹر 10 کلومیٹر کلا دا گیس پہ پونے دسی تیری گے کلا دسی تیری والدہ دا پاکستان حصہ نہ دا دا ستا سے مشران با اللہ تا جواب اور کئی دادا چید اوٹون وقت کی مشری کئی دا با اللہ تا جواب اور کئی کلمی پا یو خرسے و کلمی پا بل خرسے دا مشران با اللہ منگا بیرانی سو قیمت کی 10 کلومیٹر کی گیس نشتا ولی بجلی نشتا اوبو انتظام نشتا ایس سہولت نشتا بے اوٹون وقت کی منگ پا قربانی 15 قسم جنڈے لگو مور کوئی خدمت درتا نہ کئی خدمت اٹھ مور کوئی داستا حق دے ما سارا جنازہ کیو شے میلا شو ما تے ویلے جی گلے در نہ لرم ما ویلے کما دا تخپل زڑ اس پڑھ لو
دا خپل زړه مې درته کولاو کو میش په تیره شو زما ګیلی به خلاصې نه شي. موږ ایس په دې حکومت حق نشته دی. موږ عمران خان باندې څه کوو؟ زه خپل کار کوي. دا د خپل محلې والا، دا د خپل حلقې والا، دا د خپل ضلع والا دی خلقو ته در موږ فریاد کوو چې موږ باندې رحم وکړي. ولې په موږ رحم نه کیږي؟ موږ مستحق نه یو. عمر رضی الله تعالی عنہ ویل که د دجلې په سین باندې په غاړه پروت سپی د تندې نه مړ شو، ما عمر نه به الله تپوس کوي. نو خفه کیږی ما، دا ځل یو قوت جوړ کوي. اوس خپله د پاټو ماټو نه یم ورسره، نه مې لګي. سپا خبره ده، نه مې لګي ورسره، والله بالله که مې لګي ورسره، پاټو سره مې نه لګي. بعضې وخت کې به ما یو سړی مجبور کی، د مجبورۍ وجه به یې ګنې لګي مې نه، ځکه چې په ممبر باندې په جلسه کې جی ستاسې ډېر خپه شوم، دا ضرورت دی. هی خو ډېر خپه یم، ستاسې دا ضرورت دی او ستاسې دا ضرورت دی او ستاسې دا ضرورت دی، او تاسې به وګورئ چې زم پاس کړم په دې سترګو به مې بیا ونه ګورئ انشاءالله. هغه خبره زړه سره بیا کوي، ځان سره پټه وکړي. ایا یو سړی ویل، یاره ویل جی ملا صاحب ته ورغی، ویل جی ما لس لوټ منتلی څنګه چوم؟ هغه ویل اعلان وکړه، اعلان وکړه، اوچته آواز بیا کولی، یا خلقا ما د لس لوټ منتلی. خلقو به چې کتل، هلکه دا سړی څه وایي؟ به داسې به ولیدل خلقو دې بیلګ سات تیر شو، بیا به ویل یا خلقا ما د لس لوټ منتلی. ادله سلوټ بای رو انداز سره چم دازی ورم دا پرشتي مانوري به خورانه غواړي. نو عزیزانو دا هغه خلق دی دیوي دا داشه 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 به ځان سره وی والله کی رانه وګورای، والله کی رانه وګورای. نو په موږ رحم نه کیږي، الله به پتا سم رحم نه کوي. کله په موږ رحم وشو، پر رعیت رحم وشو، مسلمان قوم دا ډیر غیرتی قوم دی، دا به خلقو ته خپل ژوند بې نقشه کې وړاندې کوي. عبدالله ابن عمر کوفی ته روانو، چا ورته ویل څه کې عبدالله ابن عمره؟ ویل کوفی ته تللم را واپس شوم. وایي څه وجه ده؟ وایي یاره د کوفی په خلقو کې مې یو مرض فخ نه شو. عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ وایي، اے عبدالله ابن عمره، ولی کم عادت او ولی دی خوخ نشو، ولی را واپس شولې؟ ورتوی کوفی والا خلقو کې دو خبری دی چې کومه معامله ور سره وکي پاغي زبان باندې ټینګ ودریږي نا، دویمه کومه بیماری ده پکې عبدالله ابن عمر چې ترا واپس شولې؟ وای دویمه بیماری پکې دا ده چې د یو بل د خیر لټولو په ځای باندې یو بل ته په زړه کې بدګمان دي. و عبدالله ابن عمر کنن دل ترا غلې وای، تا خو به یو د کوفی والا یوی قری او محله والا حال لیدلې وي، تا به د یو څو کسانو حال لیدلې. و عبدالله ابن عمره که نن په دې دنیا راغلی وی، نن دې دنیا د دې خلقو حال لیدلې وی، والله جومات کې م دوه جبې، والله دکان کې م دوه جبې، والله حجره کې م دوه جبې، والله مقبره کې م دوه جبې، والله پارلمان کې م دوه جبې، والله اسمبلی حال کې م دوه جبې، والله صوبائی اسمبلی کم دو جبے، واللہ العظیم چی کل زما جج ناسوی ام دو جبے. و عبداللہ ابن عمرہ واللہ چنن ارسر پدی بد صفت موصوف دے دے کنا دے دے عبداللہ ابن عمرہ تک دو کوفی نرا واپس کی گی، ولی دا اغوی یو بلتا نیتو نسپان دی، نو کنن دی زمان حال لی دلے وے. اے نن زمان حال لیدلی وی عبداللہ ابن عمر والله کې دې طرف ته کتلی وی. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما عزیزانو یو ځلی ملګرو سره روان دی. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما یو ملګری ته وی را واپس شه. عبداللہ ابن عمر دې را واپس شه، ته مونږ سره سفر کی مزه. اور ته وی ولید ما سفر نه منی کې کوم گناہ می داسې کړی دا؟ ور ته وی اے دخده بندا، زما سلویخ کال عمر دی، زما دی دخده په ذات قسم وی
ستا نظر ته چې ما ولیدل ته د نظر خیانت کړې او د نظر خیل نه ساتي او چې څوک د نظر خیل نه ساتي هغه دې مونږ سره زینا ځکه د چا چې سترګې د چا نظر برابر نه وي د هغه معاملات خراب وي چې د چا نظر برابر نه وي د هغه عبادات خراب وي چې د چا نظر برابر نه وي د هغه حج برابر نه وي چې د چا نظر برابر نه وي د هغه جهاد برابر نه وي چې د چا نظر غیر محفوظ وي والله د هغه ټول معاملات غیر محفوظ وي نن دې په ایمان وایا اجریتم اس خلے مشر راشی اجریتم اس پنگیرے مشر راشی سپنگیرے مشر با زما دے قدر لائقو زما بابا بر آگئے زما تر بر آگئے دا محلی مشر بر آگئے ٹول خلق بہت ودرے دل چیزوے منو بیا گیلے با بیا با خلق ہوئی خود خپل شیخ پا طرف با نظم شیخ رحمت اللہ علیہ میولی نم مالی نم چې د واغستو دا خو فتنه جوړیږي نن موږ ته وایي مولا ته به هم نه ودرېږي سپین ږیره به ګیله چا راوسته مولا ته به نه ودرېږي د ادب جنازه لاړه که راغله لاړه ووتله.